أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاہد الكفار والمنافقین جہاد کو د کافرانو سرا او د منافقانو سرا وغلظ علیہم او سخش پدوی باندے ومأواهم جہنم او ٹکانہ د دوی جہنم دے وبئس المصیر او دیر بد زیدے دورتللو دا جہنم یحلفون باللہ دوی قسمون خریب اللہ باندے ما قالو چہس ندی ویلی دوی وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ حالان کی ویلی دوی اغا خبر د کفر ویلی دوی اغا کلمه د کفر وکفروا بعد اسلامهم او کفر کڑے دے دوی ورست د اسلام خپلنا وهمو او اراده کړي و دوی یا کوشش کړي و دوی بما د هغه کار لم ینالو چې حاصل نکو دوی هغه کار لرا چې هغه قتل کول د پیغمبر علیه السلام وما نقمو او دوی بد نگنی دی مسلمانانو لرا الا ان مگر د دی وجنا اغناهم الله ورسوله چه غنیان کړي دی الله تعالی دوی لرا او رسول د الله من فضله د خپل فضلنا فَإِن يَتُوبُوا بس کجرت دا منافقان توبو باسی یکو خیر لهم ندا بڑیر غروی دا دوی دا پارا وَإِن يَتَوَلَّوْا او کجرت دوی مخواڑوی اعراضو کی دوی يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ عَذَابًا علیما نو عذاب بور کی دوی تا اللہ تعالی عذاب دردناک فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کی او پا آخرت کی وما لهم فی الارض او نبوی دوی دپارا پا دیزمکا پا مخدزمکی من ولی ولا نصویر سوک دوست او نسوک مددگار ومنهم من او بازد دے منافقانو نهاغ سوک دی آہد اللہ چلو ذکڑے دے دا اللہ سرا وعدی کڑے دے دا اللہ سرا لئن آتانا من فضلہ کجرت راکڑلو اللہ تعالی منگتا دخپل فضلنا مالو دولت لنصدقنا نخام خواب صدقی ورکو منگا ولنکونن من الصالحین او خام خواب شمنگ دنیکانونا فلما آتاهم من فضله پس ہر گلچ ورکڑو دویت اللہ تعالی دخپل فضلنا بخلو بیہی نو دوی بخل وکو پہغی سرا شمتیائی وکڑ پہغی سرا وتولو او دوی مخواڑ ولو د پورا کولو داغی وعدینا وهم معرضون پدا سے حال کی چود دوی اعراض کون کی مخ اڑون کی فآقبهم نفاقا پس پیدا کرو اللہ تعالی پدوی کے منافقت لرا یا وروا چولو پدوی کے اللہ منافقت لرا یا ورپسے کرو پدوی پسے نفاق لرا منافقت لرا فی قلوبهم پزلون ددوی کے الى یوم یلقونہو ترہاغ ورزی چی دوی بمیلوشی دا اللہ سرا ملاقات بوکی دا اللہ سرا یا مانا دا فآقبهم نفاقا پس پیدا کرلو دے بخل پا دوی کی منافقت لرا فی قلوبهم یعنی پزڑون دا دوی کے
د بخل انجام منافقت وي. بخل شومتیا د ځان سره نفاق راوړي. الى یوم یلقونه تر هغې ورځې چې دوی به ملاقات وکړي د الله سره. بما اخلف الله ما وعدوه په سبب د دې چې مخالفت کړی و دوی د الله نه ما په هغې خبره کې وعدوه چې دوی وعده کړې وه د الله سره. وبما كانوا يكذبون او په سبب د دې چې دوی دروغ ویل. الم یعلموا آیا پته نشته د دوی ته ان الله یعلم سرهم چې بېشکه الله تعالی پیژني هغې پټو رازونو د دوی لره. ونجواهم او جرګو د دوی لره. وان الله علام الغیوب او بېشکه الله تعالی ښه پوهېدونکی دی په هغې پټو رازونو په پټو خبرو. الذین او دا منافقان هاغه کسان دي یلمزون المتطوعین چې عیب لګوي دوی المتطوعین پاغې رغبت کوونکو باندې یا یلمزون الزامونه لګوي دوی عیب جویی کوي دوی یا لان توان وایي دوی المتطوعین پاغی رغبت کونکو یعنی پخپل مینا خرچ کونکو. من المؤمنین د مومنانونا فی الصدقات پصدقو کی. والذین لا یجدون او پهاغی کسانو باندے لا یجدون چه هغی نمومی الا جهدهم مگر اغی خپل محنت لرا اغی بدلی د خپل محنت لرا یا اغی خپل وس او کوشش لرا. په غریبانانو صحابو پوری هم مذاق کوي په غریب او په مالدارانو صحابو پوری هم دوی مذاق کوي. فیسخرون منهم پس مسخره کوي دوی ټوکې کوي دوی په دغه مسلمانانو پورې. سخر الله منهم بدله د ټوکو بور کی الله تعالی دوی ته. ولهم عذاب علیم او وی بد دوی د پاره عذاب دردناک. استغفر لهم کجردت بخنه اغواړي د دوی د پاره او لا تستغفر لهم او کتب بخنه ونه غواړي د دوی د پاره. ان تستغفر لهم کجردت بخنه اغواړي د دوی د پاره 70 مرة او یا کرتا او یا زلا فلن یغفر الله لهم پس هرگز معافی نکوی هرگز بخن نکوی اللہ تعالی دویتا. ذالک بانهم دا د دی وجه چې بشک دوی کفرو بالله ورسوله انکار کړو د الله نا او د رسول د الله نا. والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله تعالی ہدایت نکی قوم نافرمانو تا قوم فاسقانو تا.